Bismillahirrahmanirrahim. مونږ د user defined data type د enum مختلف پروګرامینګ اگزامپل وکتل. دلته مونږ د status په نامه باندې یو user defined data type د enum type ولا create کړل او په کې مونږ ویلیو واچلې off او on. off ته به default ویلیو مونږ سره 0 assign شي او on ته به 1 assign شي. اوس که مونږ وغواړو چې مونږ د دغه دوه ویلیو په بیس باندې د سیستم چې کوم سټیټس دی دا چیک کو چې دی مونږ سره رننګ کې دی او که دا مونږ سره آف دی. نو دغه دپاره به زه دلته مونږ خو فعل حال دلته سټیټیکل انیشلایزیشن کړی. ګوره دلته مونږ ډیکلریشن وکړلو د سټیټس ټایپ یو مونږ ویریبل واخیستو سیستم او د سیستم ته مونږ ویلیو چې واچله آن واچله. لاندې کنډیشنل سټیټمنټ کې مونږ چې کوو چې که په سیستم کې کومه ویلیو ده دا آن وي نو سیستم به رننګ وي. که دا کې مونږ سره بله مطلب د آن ویلیو نه وي نو په نیکسټ ویلیو کې دا به مونږ سره څه شي دا به مونږ سره آف وي. دا مونږ ډاینامیکاله یم شو. څرنګه یې ډاینامیکاله شو دلته ما څه وکړلو دلته ما د اس په نامه باندې یو انټیجر ټایپ ویریبل واخیستو. دلته ما څه وکړلو دلته مو وویل چې انټر سټیټس of system. enter کا status of system status څه کېدی شي off دپاره مونږ به 0 انټر کو او د on دپاره به مونږ څه انټر کو دا دپاره به 1 انټر کو. دلته به زه څه وکړم دا به لوم د او کیپیټل کړم. اوس دا مونږ سره دا دوی ویلیو شولې. دا به زه په سی ان باندې څه وکړم په سی ان په دغه اس کې به یا به 0 انټر کړم یا به 1 انټر کړم. بیا به دلته څه وکړم زه به بیا دلته ټایپ کاسټینګ وکړم. څنګه ټایپ کاسټینګ به وکړم دلته به زه ولیکم چې سټیټس او دلته به څه ولیکم دلته به ولیکم اس. دا اس چې کوم دی دا موږ سره کنورژن وکړه د دغه سټیټس ټایپ ویریبل ته او دلته یې موږ سره بیا اساین کړه د سیستم ته. زه به دا ریکمپایل کړم. کمپایل مې کړل اوس ایرر پکې نشته دی. دا به زه څه وکړم دا به زه رن کړم. چې رن مې کړل نو ما ته یې چې د سیستم سټیټس انټر کړه. فار ایگزامپل ما 0 انټر کړلو چې انټر مې کړو تاسو کتای شو سیستم یې موږ سره څه دی آف دی. فار ایگزامپل دا پروګرام دا کې موږ ډاینامیک او سټیټیک دواړه وکړو. فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو ما 1 انټر کړلو چې 1 انټر کړم نو دلته کتای شو نو موږ به د سیستم سټیټس دپاره په 0 په 1 کې انټري کوو. د 0 د 1 په بیس باندې به موږ ته د سیستم سټیټس وښیي چې سیستم آن دی که آف دی. نو موږ د سیستم سټیټس چیک کړلو د څه شي سره د انم ډیټا ټایپ د سټیټس سره چې د دغه کې موږ دوی ویلیو په څه شي ټایم کې د دغه چې کله موږ سټرکچر یا میپینګ کړلو دا موږ سره یو میپ دی یا مطلب دغه ته موږ څه ویلی شو دغه ته موږ ویلی شو چې بلو پرنټ یا ورته موږ ویلی شو چې دی موږ سره څه دی موږ سره یو سکیچز دی. په دغه سکیچ کې موږ څه وکړو په دغه کې موږ دوی ویلیو واخیستې او دا دوی ویلیو موږ اساین کالی شو د دغه ټایپ ویریبل ته. نو لاندې تاسو کتای شو په پروګرامینګ اگزامپل کې موږ د دغه پریکټیکل ډیمانسټریشن وکړو. نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې به تاسو ته دا کلیر وي چې موږ د سیستم سټیټس چې کېدو دپاره یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ چې کریټ کو دا بیا موږ څرنګه یوز کولی شو. موږ سټیټیک هم وکتو ډاینامیک هم وکتو. نو هوپفولي چې تاسو ته په دغه لاین کې موږ څه کړی دلته موږ کړی دی explicit type casting. دلته موږ کړی دی ټایپ کاسټینګ. د ټایپ کاسټینګ په تھرو باندې د انټیجر ټایپ ویلیو چې دا د موږ سټیټس ټایپ ویریبل ته کنورټ کړی ده. مطلب دا چې دغه سیستم چې کوم موږ سره دلته ویلیو وي یا به پکې آن راسي یا به پکې دا به ډیپینډ کړي د اس په ویلیو باندې چې په اس کې 0 وي دلته به د سټیټس ټایپ ته چې کنورټ شي آف به شي. که دلته ونی چې سټیټس ټایپ ته کنورټ شي نو دلته به آن شي. نو دا موږ کنورژن وکړلو. کنورژن نه بعد موږ څه وکړو لاندې موږ کمپیریزن وکړو. دلته موږ دا څه کړی دی دا موږ کنډیشنل سټیټمنټ ایگزیکیوټ کړي. په دغه کنډیشنل سټیټمنټ کې که کنډیشن ټرو شولو نو دا سټیټمنټ به رن کېږي. که موږ سره فالس شولو په فالس سټیټمنټ کې به موږ سره دا چې کوم سټیټمنټ دی دا سټیټمنټ به رن کېږي. دا به موږ سره کله دا کنډیشن سټیټمنټ رن کېږي کله چې موږ سره کنډیشن ټرو شولو. نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې به د انم چې کوم یوز دی دا به تاسو ته لږ نور هم کلیر شوی. موږ به انشاءالله کنټینیو کوو. په نیکسټ لاست اگزامپل کې به د انم یو بل موږ ډیمانسټریشن کوو. هغه نه بعد به موږ یونین ډیټا ټایپ ډیفاین کوو. یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ یونین